ਇਹਨੇ ਆਂਡੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਦਿੱਤੇ ਸਾਰੇ ਦਵਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਚਲੋ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰੋ Thank you.
Thank you.
السلام علیکم رونو دا اگزیبیوشن دری مادیانی دی یو دادا بلا مادی دادا بلا آغا دا تی سی بینی نا دیخوا مادی چور سر را دکار دادا خرس دی کچا تا پکاری نو را دیتاو که ما سر خواب بریدری مادیانی دی دا بجری دی دا بچی دی بر سرا یایان دی چولی دی کدام چا تا پکاری نو را دی تاو پیدا سرا لکه دا وګوره دا خو یو کس راوسته او صرف دا لکۍ نشته لکۍ خرابه شوې وو هغه سره تنګه غوندې پنجره وو نو په هغې کې لکۍ خرابه شوې نو لکۍ مې نه صرف لرې کړی دی یو نه دغه مو وګوره دا دی دغه ته وګوره Oh, my God.
भाई जान ये 2000 का वो 2500 का दे ले, काम हो जाएगा। Thank you.